بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يشترون بعهد الله وأيمانهم ثمنا قليلا أولئك لا خلاق لهم في الآخرة ولا يكلمهم الله ولا ينظر إليهم يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. گرانو کتونکو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. زیو زل بیا خپل گرانو کتونکو ته د پروگرام کې هر کله وایم او زتا سو ډیر ډیر مننه کوم زتا سو مو د پروگراماتو ته خې طریقې سره توجه وکې او د پروگراماتو نه خروغه فائدہ حاصله کې. ان شاء الله تیر شی پروگراماتو نه بم خروغه فائدہ حاصله کړی. گرانو کتونکو کڅنګ تاسو ته پاتې دغه پروگرامو اخلاق سره تعلق لري. ترشی پروگراماتو کې هم خپل ګران کارپو حجۃ الاسلام والمسلمین هلال حسین توری سره مختلف اخلاقی موضوعاتو باندې خبرې ترې کړې وي. غوړو دې پروگرام کې ځل غنه بیا نور اخره غفایده هم حاصل کو. مناسب زه تاسو ته سلام عرض کوم، خوش آمدید وایم. وعلیکم السلام، ډیره ډیره مننه. مناسب کسنګ ترشی پروگراماتو کې تاسو ډیرې ښې طریقې سره موږ ګرانو کتونکو ته مختلف موضوعاتو باندې د اخلاقی خروح بحث کړو، خروح گفتگو کړو. ان شاء الله موږ غرانو کتونکو به ورنه خروغه فائدہ اخستی وي. نو غواړو دې پروګرام کې تاسو موږ غرانو کتونکو ته په سود باندې څنګه مو اسلامي غو کې ربا هم ویلې شي، په دې باندې خبره ترو کې ان شاء الله موږ غرانو کتونکو دین هم خروغه فائدہ حاصل کړي. جی، اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين. صدق الله العلي العظيم. خالق لا یزال قرآن مجید کے ڈیرو مواردو کے چو مواردو کے ربا باندھے سود باندھے خبریں کڑی دی، آیات اور باندھے نازل کڑی دی. جی بالکل. او مفسرین و ہم اخپل و تفاسیرو کے بیا اغو آیات و دپارا چکم ربا باندھی دی، اغوی تے حدیثنا روڑی دی، اغو احادیث و کمک سرا دو آیات و تفسیر مفصل سرا تقریبا اکثر مفسرین کړی دی. یعنی چورا اهل تشیع مفسرین دی یا اهل سنت مفسرین دی، ټولو ربا باندې کوم تفسیر لیکلی دی د قرآن، هغوی کې هغه ګټه چې هغه نامشروع وي هغه حرام ګرځولی. بالکل. او ربا یای سود تا، سود یعنی پختو کی مو تا گاٹ نه یو گاٹا، ربا یعنی چه گاٹا، اره با گاٹا نه دی حرام. فارسی کی مو تقریبا اکثر خلق استعمالوی دا گاٹا کی سود یعنی نافا گاٹا. بالکل. دا شاید دور سود لری یعنی دور گاٹا لری، داغا تجارت مثلا دوم رسود لری. دا تقریبا پختو کی هم استعمالی گی،
مثلا سود به معنی نفع او ګټه. مو یوی چې ورکیا دا کاروبار د کوي چې سود او کښتا یعنی څه ګټه او کې شته شته یا نشته. بالکل. پس سود پښتو کې اگر چې شهرت حوالی سره مشهور شوه دی اندخ سود باندې څه کوم حرام بولو ربا باندې، خو معمولا بلې ګټې ته هم استعمالیږي. سود دوه قسم ده، یا حلال ده یعنی ګټه، سود به معنی حلال ګټه، ټیک شو؟ بالکل. یا دا ګټه حلال ده یا حرام ده؟ حرام ده. کچېرې اسلامي اصولو په مطابق وي، روش اصولي وي، اسلامي وي، بیا دغه ګټه حلال ده. لکه تجارت خستله خرڅوله یو شي، مزارعه یا مثلا نور کوم مزاربه یا نور کوم شنو څنګه مو احکامو کې بیان کړیو، هغه نه کومه ګټه راځي اسلامي اصولو په مطابق، هغه حلال ده، بلکې ښه هم بلل شوی ده. خو اما اندغه ګټه که چیرې اصولو نه غړېدلې وي، مزاربه نه وي، مزارعه نه وي، تجارت نه وي، خستله او خرڅوله نه وي، بیا هغه شونه چې هغه ایوه جنس نه وي، لکه وریژه وریژو کې، غنم غنمو کې، سپین زار سپینو زارو کې، یعنی جنس یو وي. بالکل. هغه ته چاته ویر کې او بیا د زیاتي مطالبات نه وکړي، څه دوره در کوم بیا به دوره جماعته زیات راکړي، دا چونکه مو احکامو کې ویلي وو زیات دې شي ته وارد نه کیږم. خو دومره به هم وایم څه خو و د خرابو منځ هم فرق نشته، مخکې احکامو کې مو ویلي وو څه که چیرې یو کس دا وایي چې زه تا ته تخمني والا غنم در کوم یو من، بالکل، کله یې تو غنم وشي بیا دوه منه جماعته راکړي، ویلی تخمانی والا ډیر صفا سوترا ښه غنم دی قیمت زیاد دی، یا ته ماته یو من لاس را، یعنی څه زیاته ونه کیدی، دا سود دی. خراب و خراب کې هم فرنیشته څه وایي چې دا خراب دی، دا ماته زیاد را کړه، زه تو ته ښه دیر کوم. پس سود که چیرې اصول اسلامي سره وي، شریعت قوانینو په مطابق وي، بیا جایز دی. خو که چیرې اندغه سود یعنی دا ګټه اسلامي قوانینو نه غړېدلې وي، بیا دغه حرام دی. سود اسلام نه مخکې نورو ادیانو کې هم دا سود چلېدو، آیات روایات نور قرائن متداخې صدقه سود کوم حرام دی، حرامې طریقې سره، کوم غلط طریقې سره ګټه په لاس راوړي، دا مخکې ادیانو کې هم بد بللو، خلکو کې دغه ټیک نو ښه نه بلل. خو عربو جاهلیت زمانه کې دغه سود یو رواج پیدا کړی و، داسې رواج پیدا کړی و چې اصلا چا دې باندې بده نه منله، چا سم پیسې وای هغې باندې بې سود کولو یوې خاص طریقې سره، ځنو خلکو به یوه داسې طریقه اختیاروله څه څوک په پیدلانه څه را داده سود کوي، هغه به ذهن کې دا وه څه چاته یې پیسې ورکولی، یو امید به دا ستلو څه شکل یې رکوي ماته به دوره اوسه اضافي هم راکړي. کسه اضافي خستل مو مخکې قرضې کې ویلي وو څه که چیرې چاته چا قرضه ورکړله، بیا کله څه چا قرضه اخیستې دی هغه قرضه واپس کوي، مستحبه دا وه څه قرضې سره لږ څه زیاتي هم ورکړي، د دې پاره چې هغه سړی بیا بل چاته هم زړه غوټوي ډاډاوي څه بل چاته هم بیا قرضه ورکړي. خو که چیرې یو په وخت ورکړلی شي، کوم وخت تاسو مقرر کړی په کار دمه هغه وخت نه قرضه واپس شي، قرضه واپس شي، او مستحب دا دی څه هدیات څه اضافي شی هم ورکړلی شي، خو خپل طرف نه کنه خپل طرف جی. دغه اول سود څه خبره مو وکړه چې زه چاته پیسې ورکوم، زه چاته پیسې ورکوم، لکه شپږ مولا نه روایت دی څه سود دوه قسم ته دی، یو حلال یو حرام جی. هغه حلال و حرام انده مقصد دی، یعنی خپلو پیسو نه یو ورته زه حلال ګټه کوم، یو ورته جی حرام کوم، حرام ګټه کوم. کله زه چاته پیسې ورکوم اوس سپینې کوم، څه ته به ماته یو لاکھ روپیونی میاشته دومره کوي،
یو کله دا پیسې چې ماته واپس کوي دوره به اضافه کوي. دې ته یې حرام، دا ربا دی، سود دی، حرام دی. بالکل. خو که زه چاته دغه پیسې ورکوم، شپږم اولا دی، دا پیسې زه ورکوم چاته هم ورکړله، زه نه وته یم چې ته ماته دوره راکړه، ونې سپراوم یې نه، شرط مو سه نه دی. اخی مو خپل ذهن کې دا دی څه نه، دا سړی چې ماته واپس کوي نه امید ساتم چې ماته به لږې څه زیاتیار وکړي. د امید ساتلې والا پیسې که چیرې هغه ورکړله اضافي زیاته پیسې، د دې لپاره حلاله دی. صحیح. حرام نه دی، یعنی هغه حرام کوم سود دی هغه نه دی، حلال دی. خو دا الله په نږدې هیڅ اجر نه لري. هغه اول قرضې والا اجر لرلو، مثلا زه چاته قرضه ورکم امید هیڅ امید نه ستم چې دا ماسه ښه وکړي، یعنی ماته زیاتې پیسې ورکړي، ماته زیاتې پیسې ورکړي، خو هغه بیا ماته زیاتې راکړي. جی. دوی ګاټې مو وکړي دلته هم ثواب شول هم یو دی والا پیسې ماته زیاته راغله، مثلا یو لک نه یو لک لس زره روپۍ راکړلې. زه شکریا ادا کوم چې خدای تاسو ښه وکړ، څومره احسان مند سړی، احسان فراموش نه یې چې تا ماسه داسې ښه وکړل، یعنی اضافي دا ماته پیسې راکړله. او بله طرفه خدای سهمی مهاجر دی، ویلې قرض الحسنه ورکړي دي. بالکل. امید مندخ سړی ته نه و، ما خدای پاره قرضه ورکړي وه، واغه ماته اضافي راکړل، پس هم دغه سړی نه ماته نفع ملاو شوله، هم خدای صحیح مهاجر شته. بالکل. خو اما دا څه زه ایدي امید نه اندغ نیت سره ورکم چېره ماته څه زیاتی رکوي، دغه کومه ګاټه څه دي ته زیاتی دغه ټایم کې ملوي کې دا حلاله دی، خو اما عند الله څه اجر نشته دی نه لري. نه عربو کې دغه جهالت رسم مشهور شه او مستحکم شه، او پیغمبر گرامی اسلام د الله حکم سره ای اغه د سود د ربا کوم حرام سود ده، حرام ګټه ده، د اغه جړلو کټولې د پوره د امت اصلاح د پوره قدم کې خللو. قران مجید آیه نازل شو. مولا صاحب زه بخنه غواړم دینه مخ ته سمو ګرانو کتون کو د نور خرو خوګ بیان وکي نیو وړه د مخلو د امید بدره څو خپل پروګرام ته ګرانو کتون کو اوس مو وړه د مخلو د امید بدره تاسو په خدمت کې بیا حاضر کیګو. ګرانو کتونکو تاسو په خدمت کې مو بیا حاضر یو. جی مولانا صاحب تاسو خر خوګ بیان کولو. نه پیغمبر ګرامي اسلام هغه جاهل عرب د جاهل او عرب زمانه ولیدا هغه کې دا شی پوخ شی وو، او چون کې دا شی یو مضموم شایده یو بد شایده د سم اشراخ راپیږي د دې اثرات مختصر به زدا وایم. سو کوم معاشره کې کوم اومات کې څه سود چلیږي، یعنی دا و د اسلام روش په خلاف کوم سود حرام سود ولا شاید کوم د مو سود نه ودی ایو. بالکل. دا غ چلیږي اغه اجتماع اغه معاشره فساد طرف ته بیای، یو بعد اثر څه ده دا معاشره جی بعد سرته سي فساد طرف ته بیای، د معاشره تعادل ختمیږي، یعنی برقرار نه شي پته کېدی، اونچ نیچ کېږي، جنگ جګړې کېږي، نفاق رسي. کله یوې معاشره کې سود زیات شي بیا چه وي؟ اتوماتیکلی نفاق رسي. امیران غریب ته سپک نظر کوي او غریب امیر نه نفرت کوي، ویلې پیږي چې زه مختات شم دا ماته پیسې اندسې نه رکوي څو پورې مونه اضافي پیسې نه وي اخستې خستې نه وي. دشمني پیدا کوي، خپلو منځو کې زړو نفرات پیدا کوي، امیر او د غریب منځه فاصله پیدا کوي، قساوت قلب یعنی د زړه غټوله پیدا کوي، یعنی امیرانو زړونه دوره غټ شي. څنګه ته هر څومره سوال زره بیا هغه غریبو کې مور او جنازه کې خیده، مثلا زوام بیمار دي، الله چې پیسې رونه کې موسا مثلا پلانکای سړی یو خزم عمر کېږي، ونه غو دره زړونه غټ شي وس نه اصلا. جی بالکل. غریب سړی ته بیا غو یک نه چوي، بلکې اندوم ریایي سو چلو تو سب خو کم بلنا یو لاک نه ز 2.5 زره روپے خلم میاشتا، ته مو ته خیر دې 2000 کو
دا 500 توسا جمع خو کړو خدي و چې کله دا غسړای دا خو کی آیا د سړی ته څه اثر مثلا خې وکړل کان یی څه ربا خور معاشره نکوم بعد سرات و هغه مختصر بیان کړل و سره ربا خور هغه کس هغه سود خوري پیسې او سره د سود پیسې چلوي هغه معاشره کې ذلیل و خور کیږي ذلیلی کی څه قسم د غیظت مان جنه پتی کی نه پتی کی دا یو تو روایت نازو بالکل کوم ما ز پوه شوم هغه نازن ناکل کوم وغه نبوت کی غن پتی کی دا غ سرمایه جنه پتی کی نه پتی کی حتی لیوانتو ونیرسی آیات په مطابق خدای سره او رسول سره جنگ ته مختر وزي نو پیغمبر ګرامي اسلام چونکی دی اومد خیر غوښتو هغه بعد شاید کوم دی اومد کې پوخ شوی و لکه مخکې پروګرامو کې هم وویل ډېر شونه سي و چې هغه دی اومد کې پخه و ورو ورو تدریجن یعنی قدم په قدم هغه شونه تنه لري کړو یو هغوی نه د هغه ربا وڅه تدریجن یو مخی ته پیغمبر مثلا نه وویل چې قرآن مجید آیا نازل شوي چې نه ونه کې بس الله کافر شولی نه نه تدریجن اول سټیپ کې سوره روم کې خالق لا یزال ارشاد فرمایي یعنی دا آیا نازل شوه و ما آتیتم من ربا لیربو فی اموال الناس فلا یربو عند الله یعنی چې هغه شونه چې تاسو دا ورکوئ یا هغه ګټه څه کومه پیسې تو ویر کړي دي هغه باندې تاسو ته ګټه خلو څه شی ښه دي ټیک دی تاسو ته څه میلاویږي هغه تاسو ته مثلا د خلکو مالونه هغه فرق نه کوي یعنی حلال دی خو فلا یربو عند الله خدای سره هیڅ اجر نه لري نه لري یغه سود بل خبره کوم زه په دې امید ور کوم چې داغه سړی موته ان شاء الله اضافه هم رکوي نه یوه تامه نیت کې ذهن کې موي پس هغه کومه اضافي څه دیر کی هغه تا دپاره حلاله دی خو د دې قرضې د دې پیسو ورکول خدای سره هیڅ قیمت نه لري بیا نشته دی او شپږم اولو هم اندي هغه کې بیا لکه ما مخکې عرض وکړو څغه یی څه سود با قسم ته دی یو حرام یو جی حلال حلال حرام هغه دی څغه ته شرط کې دوی څه دومره برکای او حلال هغه دی نه هیڅ څنډ نه دی په ویلی تا ونی شرط نه دی او نس پاره دی نه دی کړی خو هغه خپل تا ته در کوي تو ذهن کې شته بالکل سره مو ته بدار کوي دا حلال دی او خدای په نیک دی اجر نشته دی هیڅ حاجر نه لري اوس دین ورستا دویام قدم خالق لا یزال سوره نساء کې ارشاد فرمایي و اخذهم الربا سوره نساء کې ای و اخذهم الربا وقد نهوا عنه واكلهم اموال الناس بالباطل بیا ای چې وعدنا للكافرين منهم عذابا اليما صحیح دغه آیه کې هم سرګندوی چې هغه شونه چې تاسو ربا نه خلوي در حالی کې هغه نه تاسو معنی شوي وي ربا یعنی د غلطې طریقې سره حکومت ګاټه کوي څه ونې سپراوي دا ته خلی خو دینه در حالی کې ته معنی شوي خلکو مال نه ته کومه پیسې خلی باطلې طریقې سره ته خپل سرمایه زیاتوي خوري دا ټیک نه دی بشاکت کافرین دو پارا بیا عذابون هم زیاد دی علیم دی دردناک عذابون هم شده او رو رو ستیب بای ستیب یعنی اول اگو خلکو تیه ایزا دا تاسی دا کم شای امید سخلو یعنی بیا باید زن و کسان بویل چه رمو دی پس براو نخمو تا دی رکوی خو کم و سرات که کچه دی تا امید بی چه رکوی دی امید سه دویر کدی اگه حلال ده خو خود ایسا عجر نشده بلکل دویم سورات کې نه ته خامخوا خلی نو دغه حرام دی اموال باطل دی دا د خلکو مال په باطل طریقې سره حرام طریقې سره د تخوري دا په کار نه دی انسان واخلی وخوري و هغه شونه لکه دریم سټیپ کې قرآن مجید یی الذين ياكلون الربا لا يقومون الا كما يقوم الذي
يتخبطه الشيطان من المس ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا جي دي أي كي بيع خداي أي زكاسا آغا كسوان سأغوي آغا خوري سود خوري يعني غلط طريقه سره کوم ویلا یعنی حرامي طريقه سره پروي حرامي طريقه سره سود کوي پیسو سره يي صدا د سينه دي دا د سي دي لکه شيطان ماس کړي شيطان سره ټچ کسون دي دا قیامت ورځي به هم جنون حالات کوي و دې دنیا کې هم اند سينه پتې کیږي یو قسم جن زده لکه چونی خو پرا یو مثلا جن یي ته جنيان ونې رغلي دي خو پرا ونې رغلي لوتي اي کینی پوچگی حتی دوچ دغی دنیا نا چی یو دسی بعد حالات سا بچی دسی بعد حالات جنون حالات یعنی لیوان تو ونیا چی کم کسان سا د سود پیسو کی ماست شوی بلکل سود پیسی سر اخپلا پیسا زیتا بی دا کسان د خدای عذاب ونا جی. ندی غلی دی و دوی ایوا گنا سود کوی دویم ادا جرعات سر ایایی چو خود تجارات ها دسی دی لکه سود کسی یعنی تجارات به خستله خرڅوله دو هم د سیده لکه جی ان جی غونته دی سود کس در حالی که الله بیایی در حالی که و احل الله البيع و حرم الربا در حالی که خدای بیع خستله و خرڅوله تجارت حلال کرده دی و ربای حرام کرده دی حرام کرده دی سو چوک سود کوي اغه د سره سره خپل ځان ته توجیه هم کوي خدای باندې هم مثلا یو قسم تیز پوچی نه سی پزول خبرې دي دوه مثلا ویلې تجارت شه تجارت هم هغه ربا ده کنه تجارت هم هغه سود ده کنه یای جی بالکل اندسه نه لذا دا کسان کلا دشی کی وی نبی امام صادق علیه الصلاه والسلام یو روایت اندی ای زمن کې مفسرینو نقل کړی دی مولا صاحب زندزی کې یو بیا بخنه وړم تاسو کلام کټ کوم نه یوه دا مخلو د امید باد بیا واپس راڅو ان شاء الله ګرانو کتونکو تاسو د امام صادق علیه السلام روایت هم خرو طریقې سره بیا بیان کړئ بسم الله ګرانو کتونکو مسره اوسه یوې وړې د امید باد گرانو کتون کو تاسو په خدمت کې مو بیا حاضر یو جی مولا صاحب تاسو وختلو سو امام صادق علیه السلام الله روایت نش پیغام مولا دی چې دا کاس کوم سود کوي دا ته څه دنیا نه چی د څه جنون حالات کې بچي یعنی دین لیوانتو خامخا رسی چلوته بیا یی د څه عجیب او غریب حرکات وکوي څه خپل پات لګیږي چې دا سړای سود خور وو دی واجنه دا حالات کې دنیا نه روان دي بیا ورسته قران مجید کې بل آیات يمحق الله الربا ويربي الصدقات والله لا يحب كل كفار اثيم یعنی خدای دغه رباخور د ربا د کومې دیګر د نه بوده کوي د اصلا خاورزه دینه کسي نشیلی دی یعنی دا رباخور یعنی سودخوره غلط سوچ کوي چې ما دوره پیسې د سود کې چلیږي میاشت د ما ته دوره ګټر چې بس ما سرمایه بچی کیږي ورځ نه بلی تا زیاتیږي الله ودا دې څه ویم حق الله الربا داغه ختم کوي نه بده کوي هغه کوم غلط ګټه دي ترسي دا ګټه سرمایه د تنپتی کیږي دا اخیرا نه بده کیږي و خدای ګناهګار سره هغه کسان نه شکروي هغه سره محبت نکوی یعنی خدای دو دوی بیا دوست جی نده نده و امام صادق علیه السلام نه یو عجیب روایت نقل شده چه پیغمبر نه نقل کرده ده چه پیغمبر کلا پیغمبر گرامی اسلام یه چه زکلا معراج تلارم معراج که معراج نمستر که غروالی چه خیطی تنه کده دی زنه کسان دستی دی چه دیر ستر ستری خیطی دی آقا پاچگی و بیا ولویگی پاتسگی و بیا جی ولویگی ولویگی زنونه نشی سملوای نو ما پختنه وکړه یعنی ډیر بد حالات کړي د خدای عذاب کړي چې جبرائیل امین نو سوال وکړ صدا کسان څوک دي چې دومره عذاب کړي جبرائیل امین وتویلا صدا هغه کسانی چې چا
دنیا کې سود کولو، دا سود خوره دي. بالکل اوس خېټې ته نه کړی دي، یعنی څومره حرامو ورچولې دغې خېټې ته، و هغه حرام به یې شول چې نن دغه عذاب کې ګرفتار دي. عام ته نه خېټې کړی دي، عام د ځنونه کنټرول نه شي کوی، پڅېږي بیا غورځېږي، غورځي یو لیونی هغه کې دي، حالات کې دي. ورستا اوسې سختی کوي پروردګار ورو ورو. یہ بل ای کہ یا ایها الذين امنوا تقوا الله وذروا ما بقي من الربا ان كنتم مؤمنين. ای سو ایمان ولو کوم شینا سو تاسو طلبگار یوی هغه پرې دی وای وشه کچری مؤمن وی. مثلا ایمو پلور سود کړه ول کدا ای شان نزول هم دا شه شوی دی. خالد بن ولید، خالد بن ولید د پیغمبر خدمت کې حاضر شو، ته ویل چې ایمو پلور سود معامله کوله، سقیف طایفه ولا وسا سود معامله کوله، یعنی سود خور وی مپلور. جی خیمه مپلور بس یاد کړه و چې مو دوره پیسې 200 چلیږي، 200 مو دوره گاټه پتی کی گیا سود والا هغه بیا تنا. جی حصول کو ار وخل یا رسول الله مو ته جایز ده چې هغه گاټه ز ار وخلم. پیغمبر گرامی اسلام نن کله دا پختنه شو، دا آیه نازل شو، یا ایها الذین آمنو اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا ان كنتم مؤمنين. و ایمان ولو که چره این مؤمن وی ځان مؤمن بولی هغه شونه شپرې دا. پیغمبر ته ویل چې نه جایزه نه ده، کوم شای چې مثلا ایتوب سپات شوه دی هغه نه بس ټول مسلمانو ته ویل چې چا هم سود ولا اصل سرمایه تو خپل ده، خو اصل سرمایه نه هټ کر کومه گاټه ته غوړي، گاټه پویر کوی گاٹی تا لوس وک ده جنہ کو نہ کوئی دو حرام ده. ورستا اوسی بل آیا رچی چغا نور سختی کی ما مخ کی عرض بکو تدریجن قدم په قدم اخر سخت آیا، یعنی دات سود خور حرام خوری سود خور ده. زن روایتو کی دی چې دی یتیم مال او سود ولا مال د سیدل کا ور خېټه ته چاوی ته خدای عذاب ده. بالکل خدای ای کیای س کچری مثلا دره ای ویل س دامه کا و دامه کا د ته خانه ده د تو ته باد ده او دا به ته جنون حالات کی وی مثلا شیطان هغه کی برچه جنون کی برچه. بالکل خو ورست تفسی ف ان لم تفعلوا کچری د سغد نه وکړل، ای انسان د شینه د لاس جی نه وخصتو د سود پرې نه خللو. فاذنوا بحرب من الله ورسوله، پس د سیوایا سو خدای سره او رسول سره جنگ تروتلې. جی ډیره سخته کړې دا اخري، بس اخري مرحله حرام قطعا. کچیرې دی په باوجود هم سو تا وی خیال سي تو کسه پیسې نه زیاتې کې دي سي سود په ناجایز طریقې سره ایتو امنیت نه لري، نبوت کیږي. الله ودا دې ته تنبوت کوي. بالکل خپل هم لیوان کېږي، اصلا هغه آرام او آرامش ذهني سکون هم دتا نه حاصلې، نه حاصلې ګر څوره پیسې څه زیاتوي کوئی دی په وجود بیا څه ته دا کاوی کاوی نو ورسته اوس یای څه. ف ان لم تفعلوا کچری دا تاسو د سی و نکړل، ای مسلمانو فاذنوا بحرب من الله ورسوله، بیا د سی و یات سو خدای سره او رسول سره جنگ تر وته میدان جنگ. ما خود سو خدای سره او رسول سره میدان جنگ تر وته علی ام مغلوبیه ویلی فاتحه نشی حاصله. بالکل و ام د جهنم زایده. بیا ورسته اوس یای ف ان توبتم فلکم رؤوسون رؤوس اموالکم لا تظلمون ولا تظلمون. ایڅ کچری بیا تو توبه وکړه دښینه ورسته شولې، توبه د وکړه توبه کې هم بیا ورسته روایت شته چې توبه دی حواله سره هم خدای نه توبه وکړي چې خدای مو ساته جی رحم وکړي. خپل اصل سرمایه ای تو ده، اگر وکړه نور غاټه ته لوس جی ما وګنکی. بالکل و چونه د څه غاټه رخصتي ده هغه ته پکور دی هغه جی واپسی شای واپسی هغه پیسې واپس. پس به طور کلی اخری آیه کې دا خی سود دومره باد ده، دومره باد ده سو معاشره خر په والا غ خپل ځکی خلق و نفرات نه غ خپل ځکی د دې مال و دولت نبوت شونه غ خپل ځکی. قران مجید آیه مول وستلې دې مال و دولت هم خبر زبنه کسی نبوت کیږي. بالکل اندسره اغه نه جنون رتلله لیوانتو رتلله مارکس او ته پوره هغه بلیوان کیږي غ خپل ځکی قیامت ورځ جهنم زایده او ډیر بعد او عذاب سره خدای کاکاری دا تاسو بروي. خو دې سرا سره کچیر بیا هم دورا تنبیه په باوجود څوک سود کوي معاشره خرپوي
خپل مال ته هم نکسی، خپل عزت ته هم نکسی، د خپل غریب هغه ته هم نکسی، نو بیا دسې کاس دسې دی لکه خدای سا او رسول سا میدان جنگ ته راوتي. و امام صادق علیه الصلاة والسلام هغه کې یوه روایت کې اخیری بس سندینې زه ختم کوم، هغه یی چې خدای د ربا د سود دی وجې نه حرام کړی دی، څه ماکه خلق خو کارونه لاس وانخلي، یعنی څه یعنی کله هم څوک کومې معاشرې کې سود چلیږي په څرګندې منې کولی والای هم څوک نشته، حتی یو بل څه مدد هم کوي د سود کې، نو بیا هغه سود والا هغه سرمایه دار غریب سړي سره ښه بیا نه کوي، د خو لیاره مکمله بندېږي، صدقې لیاره بندېږي، د قرض الحسنې لیاره بندېږي. څه کله د قرض الحسنې لیاره د خو لیاره بند شوله، بیا هغه معاشره به خاورې ځه نکسي، هغه معاشره او هغه څوک چې هغه سود کوي سود خور وي هغه به هم خاورې ځه، نه په دې دنیا او نه به په آخرت. بالکل مولانا صاحب څه دی، مولانا صاحب زه تاسو ډېره مننه کوم، زه تاسو ډېرې ښې طریقې سمو ګرانو کتونکو ته د سود والا خیر خبرې ترې وکړلې. انشاءالله مو آخر کې دا دعا کو چې خدای مو ټول دې سود نه او ربا نه وساتلې کې، آمین. ګرانو کتونکو دغه پروګرام اوس موږ پای ته ورسېدو، راتلونکي پروګرام پورې زه تاسو ټول خدای باندې سپارم، الله په امان. اللهم املأ قلوبنا بالعلم والمعرفة وطهر بطوننا من الحرام والشبهة واكفف أيدينا عن الظلم والسرقة واغضض أبصارنا عن الفجور والخيانة واسدد أسماعنا عن اللغو والغيبة برحمتك يا أرحم الراحمين.